Assalamu alaikum. Singa khaya jodi hai tik tak hai da khaybar kuli sahar du pe khawar na nekh pane gazi meena sham stool dun ko tahar kali ustri mishi wa am yo hafta pas pa khaybar sahar morning show ke ta sar mulaqat ki da khaybar sahar chikam minawal di agi sar mulaqat ki gi lagya di yakinan chi khaba ye u jod ba ye ji nan boundary de ra sakht da ji فوج ولار دے نوزہ کا بار وتی نشو جی خیہ جوڑی عمر روز د گل روز د منڈے دروازے نا د خیبر سحر آغاز کیگی او شروعات چوکے د فرسٹ تاریخ نچ دین منگ تا سویل چ چینجز برازی پ مارننگ شوز کی برازی ناغا داس سنگ تا گورے د اسلام آباد نہ ماشاءاللہ مارننگ شو چلے گی اگے کتا زمون د اسلام آباد چ کم زمونگا ډیر خستہ تکڑا تکڑا اینکر پرسنز دی اگے پکی گورے اگے سر ملاقات شی پس لگی بیا تا سو دی خوارا شی ما سر او روز خان سر استا سو ملاقات کیگی او نن د استا سو د پارا بلکې د افغان رونو خويند د پاری او سرپرایز دی او غدا دی چې د نن د به ان شاء الله د خیبر سحر د پیښور نه د افغان رونو خويند د پارا شروع کیگی د جون رنگ یو خستہ خپل پروگرام به د خیبر سحر به چې د افغانی رونو خويند قربانه به پکې ناس وی او د افغانستان او د افغانانو نمائندګي به کوي نو دغه د خیبر سحرون د ساوز د پاره سرپرایز دی او زه روز خو یو مونږ سره یو ډاکټر صاحب هم راځي چې د زړه ډاکټر دی جی اغه سره هم خبرې اترې کیږي چا د څه مسله وی کال کوي شه او روز د ورزو ځکه چې فټنس هم ډیر زیات ضروری دی د ستا د لایف سټایل کې د ټولو نه اهم ترين رول چې ادا کیږي نو هغه فټنس دی هغه جیم دی هغه ایکسرسایزز دی او هغه روز خان دی جی السلام علیکم روز السلام علیکم ګډ مارننګ خیبر سحر فرش فرش ماشاءالله یس فرش فرش د خبره آرامونه کړی دی غپ شپیم لګولې دی ډینر یو شی او برانچ برانچ دا هغه داس بس خبره ستاسو چې د خیبر ماشاءالله خپل پروګرامونه نیو نیو پروګرامونه سٹارټ نن د میاشت پہله تاریخ دی او پہله تاریخ مهم کنه نو خوشاله ورځ د چې پہله تاریخ دی جيبونه وډکیږي ډکیږي سمونه راتلی او بیا هغه نه پس هغه لارې دون ډیر خو بیا مونږ دی کی خو یو مونږ په پہله تاریخ جيب نه ډکو مونږ په و متم نه هم لسم جيب ډکو چې دا منه تاریخ تیر شي کنه مینا زمون 20 نه پس ولې نو بزا چلو خیر خوشحالی خو خوشحالی دا انا په پیسو دا نه دا نور په دې شیزونو دا وی روغ صحت د زړه خوشحالي او د زړه خوشحالي چې کنه نو هغه مالم دی دولت هم دی هغه ارس سي هغه ټول نه او هغه ما غا ستا خبره چې روغ صحت روغ صحت په صحت به جوړ نو ارس به یو چې په صحت هم ته نه نو بیا پیسې هم پکا او بیا لاړ رااله بس بیا خبره ختمه بیا د دنیا هر میوان در باندې بند نه دا ته شي هغه پیسې په دوایانو لګي بس تو ګوره ټول مرو ګټو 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 اخر به جدي په ځان باندې لګې نو بیا फायदा سره شونو شروع کې احتیاط کول زیات ضروری دي روز نن زه تا باندې بلکې بلوچ به ټول خو پرومو کتلې دا زمونږ ویورز هم کتلې وي چې ما او تا کوم نه به پرومو کړو د خیبر سحر زمونږ نو نن بلوچ به ته ریکوست کو چې خیر دې مونږ ته اونیر د پرومو مو سره به کتون کې مو ګوري نو کوم چې زمونږ د خیبر سحر چې کوم پرومو دا غم ته واست خایو او بیا چې کوم د افغانستان یعنی د افغان رونو خويند چې کوم د خیبر سحر دا غي پرومو هم د تخون راځه ول زمونږ دا ګوري بیا پاغي ورز شروعات د خیبر سحر زمونږ ملګرتیا بووی تاسو سره دا ولې داسې مسکه مسکه کیږي ما دا سوچ کولو چې ایکسرسایز هم کول دی کنه د ګلونو په باغ کې خپل ګلونه ټولو او موږ به جوړو د خوشبیانو نه ډکه ګلدستې وګوره خیبر سکرین سمره کلی اورخسته دی ډیر خلک مونږه پیدا کړې دي اغه ستوري چې مونږ به نور بیرغونه هم اوچتاو د کامیابی اغه رزي لري نه دي ما سره بدی کی وی او دولي ونی او دی کی وی خندا او خوشحالي ټول دن تیر ته کو ته نه مچته د پایګي خبر راو او نه دي اوس خپل مور ته ټلیفون کوم خبر سحر یو نوی انداز سره کیا بات ہے اپ نے لازم منگا والا وقت اس پہ تو ہمارا ڈائیلاگ کم ہے اگلی شے واپس راغ لو کے کمی اس کو لگا کہ شاید ہم بریک پہ چلے گئے کیا وہ یہ ڈائریکٹ نشانے پہ لگے بشیر میاں بلوچ بھائی
ګوره دې کې ټولو کنه د کوره ماشاءالله موږ څومره ډېر کسان یو ماشاءالله نو د هر چا زړه به ساتې کنه اوس ته وي په ډېرو لیونی خوشحالېږي روز خان تا ویل چې دا به هم وي دا به هم وي نو ما ویل چې اوس دې نه پس به بل وي نو زه د هغې په انتظار کې ناسته وم بل دې کې خو ټول داسې دیما وګورې دې کې ګوره فیوچر کپل مو هغه هم پکې تا ته ښکاره شو بالکل اس بخاله سوچ کے فیوچر کپل کبھی ہو دے پخپل یو گائز بیٹر انڈرسٹینڈ کرنا چا چا کر کو مو کے راجے چوس افغان چکم پرومو دا د جون رنگ راجے غم ګورو یو نوې سحر یو نوې پیغام یو نوې سفر یو نوې رڼا یا خیال جدید زمون چې څه کلچر دی هغه ستاسو هم دی زمون چې کوم دستور دی هغه ستاسو هم دی زمون چې کوم د ژوند رنگ دی هغه ستاسو هم دی زمون چې کوم پښتو دی هغه ستاسو هم ده ساز و سرود ما از شما هم است زمون چې کوم ټنګ ټکور دی هغه ستاسو هم دی په دې ورځ به وي موږ سره ډاکټران ورزشکاران او مسلکی کسان زمون او ستاسو ملاقات به کیږي د ګل په ورځ افغانستان په خپل ځنګو کې ډېر نوموړي او نامتو شاعران ادیبان او لیکوالان روزولې دي په دې خبرونه کې به موږ هغوی سره مرکه کوو او تاسو به د هغوی د ژوند نه خبرو زما او ستاسو ملاقات به کیږي د سیشن بی پورې د برنامه ما با ماست سندرغاړي اداکار هدایتکار او شوبې سرتړنې نور ډېر ښایسته مېلمانه موسیقي هنر هما در یک برنامه زمونږ استاسو لیدنه بکیگی در روز چهارشنبه مود، فیشن و فرهنگ افغانی است زمونږ لیدنه بکیگی در پنجشنبه په ورځ یو نوی انداز یو نوی ژوند یو نوی رنگ زمونږ چې کومه دوستی ده هغه ستاسو هم ده زمونږ چې کوم مینه او محبت دی هغه ستاسو هم دی زمونږ کوم غم او خوشحالی ده هغه ستاسو هم دی دوشنبه نه تر جمعې پورې ای وی ټی خیبر تاسو ته وړاندې کوي افغان سپیشل خبرونه ژوند رنگ رنگ او ټول افغانانو ته دی ډېر مبارک شي د نن نه د خیبر سحر کې یو مهم برخه چې دا هغه د افغان رونو خويند هم دی چې د نن نه با اس خو د خیبر په شیشه باندې د افغانستان نمائندګي چې دغه کیږي لګیا دی خو دا د خیبر سحر چې دی دا په خیبر او خیبر میډل ایست په دوه چینل باندې اټ ټایم چې دی د مورنینګ شوز به شروع کیږي تر د 11 نه 12:30 بجو پورې به ان شاء الله ویو ماشا الله ټول پکې ډېر تکړه هنرمندان دي انکران دي پکې جرنالستان دي پکې نیوز رپورټران دي پکې او دار چا جدا جدا انداز د ټولو نه غټه خبره چې زه په ویاړ کوم شینو ماما دی پکې شینو ماما دا څه وی شینو ماما دی پکې شینو ماما پکې ګوره ما هویل جس پرومو کې دی نه شینو ماما پکې راځي اوس دانی چې چا سره راځي خو راځي بنو دا دی ټولو ته ډالې وی دي او اوس داونه وی چې زه پکې چرتم کله دی کې خو زنه واقعي دی کې خو زنه ته پکې نه وی ځان هر چا تخکاری کنه چې زه هر ځای کې پرومیننت یم ځکه نو بس ځان خپل ځان او رکش بارم خان بارم خان راخه چې بارم خان دلته نه لاړو جی اوس په چې دی ایکسرسایز کو او ایکسرسایز چې دی نو هغه کم قسم ایکسرسایز دی څنګه ایکسرسایز دی ځکه چې لاست ویک تاسو چې دی نو شولډر ټارګټ کړو نن زمونږ د بال ایکسرسایز دی مینا دیکې بنن هډ ټو ټو اوبویسلی ما تاسو ته ویلی دي چې زمونږ ایکسرسایزز سونه چې دی هغه د سر وختنه والا د خپې نوک پوري چې تاسو سونه د باډي فټس دي سونه ټونینګ په کار دی شیپ جوړول دي هغه ټول چې دی د ایکسرسایز کې برازي تاسو سره بال شتا نشتا دوه طریقو ایکسرسایز بز تاسو خېما او بلکې نن سبا دا ما کتلې دي مینا هر چا سره په کور کې دا انسټرومنت او پراته دی وسه دا چې سونه پروپس دي دا ټول هر څه هغه چې شته جیم نن سبا دا شي نه هر سړی کور کې غواړي چې دا دې انسټرومنت وایم چې سو غلط نشي لکه ما ځکه لکه هغه کول چې دا زما انسټرومنت دي هغه دا چې کوم سنگر یې هغه سره دا غي خپل نو زما دا ټولز دي ګانا نو ځکه اچھا جی اس ایکسرسائز صرف تو زمون خپل اوبویسلی چې کم تاسو سٹارٹ کوئ نو هغه کې به تاسو لږ شانتي وارم اپ کوئ د باډي وارم کې دوه د پاره کم از کم 10 منټس چې دې تاسو وارم اپ چې دې هغه ضروری دی دلته ټایم کم وی زکه ز صرف چې دې هغه اسی لکه خبره چې تاسو ته یو هغه لکه هډلاینز به ورته وي چې ز هډلاینز تاسو ته لږ شانتي او خیمه نور چې دې ما سره دونه ټایم نه وی چې زه دا پورا وارم اپ چې دې زه دا کولی شم نو ځکه تاسو چې دې
پورا 10 منٹ کم از کم چې دې تاسو دا وارم اپ چې دې کوي چې هغه سره تاسو باڈی وارم شي مسل چې دې اگر ریډی شي فار هر قسم ایکسرسایز لپاره اچھا جی نن برازو خپل بال ایکسرسایز تا نو تاسو به چې دې دی کې دغه شانته به تاسو بال نیسه او تاسو به ورسره سایډ تراشه دې ته وی سایډ پلانک ٹھیک شو جی سایډ پلانک ته به مونږ رازو داسه جی نا ایزی دے چھ لکا یوزل یوز ٹو شے نو بیا خو ایزی دے دغا سے با مونگ رازو سائیڈ پلانک کے دیر خکولے دیر مزدار اگر وہی کرنا چھ تاسو با پتہ لگی ستا سخپل ویس دا چھ سونا پریشر رازی لگیا دے اس دین اندازہ ہو کمینا چھ دا اس ہیڈ ٹو ٹو ایکسرسائز دے لکا ستا فل باڈی دا ٹائم انگیج دا ستا ایکسرسائز سرا اور ٹول چھ دے ستا چکم لوڈ دے اگر ستا پا ویسٹ باندے دے ستا ویسٹ چھ دے دا ٹائم اس ٹولنگ دا پارا بالکل ریڈی دے داغا سے با ون ٹو ریپیٹیشن زماغا ٹوینٹی سکسٹی پورے بزے ٹوینٹی یوزل بیا با پکی انہیل ایکسیل ہو کے لگ شانتے با زان با ریلیکس کے اینڈ اگین ٹوینٹی لکہ دا چی دے بول نہ بغیر کم فلینگ تے اغم دیر ٹف تے خدا بزما پخیر نورم زیاد ٹف ہی والی چی دے بلخ پے ہوا کی دا الموسٹ کرنا دا بالکل اور دا ٹائم ستا چھ کم تھائز دی دا مینہ دا سی یوز کی کے لگیا دی ماسلز دے دی چھ تبا لکا وی چھ یس اٹس ورکنگ دا دو نا زبردست پاگے کے فارم کی یوز کی کے لگیا دی اکثر بیلنس چھ دے خزولا نہ کی گی بول تختی را تختی کرنا آگے پریوزی بول نا دے خواہ خواہ یو خو ٹرائی کوئے چھ بول باؤنس کی گی نا لگا اس دا خو اوبیسلی دا خو گول دے گا نا ہوا دا باؤنس کی گی تاسو چی خام خا دے سر دا سی دا سی لو بھی کوئے نو باؤنسنگ آگے کی رازی او کچھ چر دا نہیں ہوئی کہنا روز ویم دا ایک ختم شی نو بیا دے نا ویڈاوٹ کے مو ایکسرسائز خیما خا تھرڈ ٹائم بیا ون ٹو تھری فور فائیو سکس سیون شابا کنا نائن ٹین ٹین کنا نا ٹوینٹی اچھا ٹویلف تھرٹین فورٹین 15, 16, 17, that's a fast for 17, 18, 19, 20. Was you shook? Achha ji, three petitions kira lo tik sho us ta subah wai chi ara masar ko ball lishta zabas ko ma zabas ang exercise ko ma no age da para hum dada ta su predam pa yo halke na dadi mungralu ball na bagair exercise acha da simple wala tik sho simple plank de umaga de kata su de ki variation dwaade dadi خود روز تی سارا ولی شیخ خو اسی لکا سارا ولی جسٹ اگے دا پارا یو غور کوما چ لکا لیٹسٹ اگے کیم تاسو دا ایکسرسائز کول ایفن دا بول نی وی ٹیبل باندې د سدا درغه ٹو کی خودی شی بل نو فائدہ بیا نشتا بیا بالکل 50% ریڈیوس شی دو نا فائدہ ایندا راځي او بشی بٹ اغن فائدہ به نی اچھا بیا کسو کوئی چھ لکا مونگ دوانا بوت لیگ سارا مونگ لفٹ نشو کولے نو بیا بتا سو دا لیگ چھ دے بینڈڈ کئے اور دا لیگ چھ دے دا بس سٹریٹ کی اور دا سمپل دا آغا خلقو دا پارا چھ بالکل نیو دی دا آغا خلقو دا پارا چھ بیک کے پرابلم دے دا آغا خلقو دا پارا چھ نیک چھ دے دا غی آغا پرابلمیٹک دے دو دا بکی گی دا سے ٹھیک شو اما آغا پریشر رازی لگیا دے لگ شانتے ریڈیوس دے دینا اس دا بالکل موڈیفائیڈ آگے کے لگا فارم تراشی بھی آگے نا پس چھ ماں میڈل دوانا لیگز بہت لیگز سارا اوشو او بیا بال سارا دویم سائیڈ چک دے آگے دا بریک نا پس اوکے چلو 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 اس مگران کو تن کو آخلی ہو بڑا ہوندے کہ دمہ پس دمہ بیا رازو مک سارا سے پیخور ته راغله بس پیخور ته لاشه څه مطلب پیخور کې موجود یو جی د ګلونو خار پیخور کې موجود یو الحمدلله ها جی ایکسرسایز کې دوه مانه خو ایکسرسایز
واپس آ جاؤ روٹین کی راشا تو ول فیوچر باندې فوکس کے ما ول درے روز فنکشن میں نو جی کپڑے میں ڈیسائیڈ کو منی دمر دمر ذلیل انسان دے اج بریک کما کے خبر ہو کڑے میں دادا دا نماتی ما ریکارڈ کڑے او ادا ضرورت او روما خیر دے زما رور ولی زنه نشته مونږ رور لدې ما دې نشو کولې ته آو ها زکی به یادم ها دانی چې بندار ته کور کې غوسه چې څه په باندې خبره دې نشته خوري بند نن خیر اوکی جی خارو نن بلندر وبانه بلندر دې خدای دې خیر کوي اچھا جی جی ما ګوري جنې لیدلې د بل څه کوله نه کې ها ما خو خزا بس پرې دا جی پلیز اچھا جی حالو ایکسرسائز تا واپس اوکے او دغه شو سائیڈ چینج 20 ریپیٹیشنز دی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 نتا ته بلوچ به سنو مغشتا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10 پتا نشتا زر کا ہوا ہے لیکن خدا شیر خان پتی سنو میں دتا غشتا گل خان گل خان دستا پتی جامو باندې تا دوی نا نا زمان نوم دے گل خان بیسک ما وای ما ته د خدای دیو به زما پلا راغه بغل خان ویله انی تو مرد ہے اے نو وای زکی منو پروگرام وچ بولا لوي ایز ا ڈالفن ما دې سړو نوم دې خدای ګل خان زکه ز شوق چې لږه سړی یار دې ایکسرسایز ته بزر آشم واپس جی پلیز اچھا جی نن دې تا پتا نشته چې کوم شیطان راغله دې مینا سره ناشته او موږ به خپل ایکسرسایز وکړو جی جی دا جی سایډ ته راغلو پلانکس کې او چې کوم بیا دا پلانکس هم نشي کولې دا غي لپاره بیا لیگ به فولډ کو دا به سټریټ کو دا شانتي دې ته لګا سهارا ملو شي کنه ها دې سره سهارا شي خو هپس چې دا ایریا ته دا به چته وي بس چې وی ز ګورم کلاس کې نو به داس یو کی نو ورته ما ولې باغ ناران تر هغه لري ریلاکسیشن نو په نو داسې بارا بالکل ٹھیک شو جی 20 ریپیټیشنز بیا 20 او دا به 3 سیټس کې روز 3 سیټس هر ایکسرسایز زکه چې فرست وان چې وی کنه مینا هغه لکا ا خبره چې اغه سه مطلب ستایز دم نی خو بیا سیکنډ کې لکشان دي ته لکه ایزا کړو کې او ثرد وان چې دی اغه بالکل فائنل شي او اغه بالکل لکا بس سیټ وی اغه مړه مینا چب سیټ وی ٹھیک شو کې اچھا اوس بیا بر ازو بل نیکسٹ ایکسرسائز تا دا شانتی بال دا پاسا بال دا پارا پکالین باندې تختی په کارپټ باندې آی تھنک چې نه تختی کنه نه نه په دې باندې نه کی نه تختی کنه نه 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 بس مینا زه تعالی دا اسی بهانی وی د دې ټول ټیکنیک چې ده کنه د دې خپل بیلانس ساتلو دی او د دې هولډ کولو دی دا زه تعالی فرش باندې ملکه د دې هولډ راوسته شم په کالین باندې ملکه هر ځای کې وداوت دا سه چې لکه دا سه زی وی چې هغه کور دره وی چې خو راوستې چې ته ګل خانې زه دا اف کسانو ذکر کوم نو هغه به زده څنګه کوي او دام نو خو بس خبره چې هم آسان لارې باندې به چلیږي نو مشکل ته بسنګ زی نو دا څه کنه اچھا جی اوس بر ازو مونږ بل ایکسرسایز تا سیمپل دا شانتي دا لیگ اپ اینڈ ډاون دی ٹھیک شو نن ویټس نه استعمالو مزه کا چې نن صرف سیدھے ٹوننگ باندھے مونگ فوکس ساتھ لے دے ٹھیک شو جی وان او بل دا دی چھ دے کتا سو گرے ستا سو ہپس ستا سو سائٹ ستا سو لف ہینڈلز ستا سو شولڈرز ہر سپ دے کے انکلوڈ دی او فل باڈی ایکسرسائز چھ ہوتا ہوئی اگا دے کے دے ایٹ سیٹس وائز بے کوئی تری فور کو ہنڈرڈ تم سو کرے سو لیشی کی گے کا نظر دا چو تری ہنڈرڈ پورے ہو سو لکا کم چی سینئر کلاس تے اگی لاڑ شی او چی کم جونئر کی دی اگی 50 60 پوری کم سکتی پوری ما یا جونئر ہم دا سی دی چی کلا اگی دا اس دا کی چی ٹکنیک ستے اگی ام دیر تیزی دی بیا اچھا اس بال نا بغیر ہم تاسو تز او دا سیم ایکسرسائز چی دے اگا او خیمہ دا بال نا بغیر شو لکا نو ایکسکیوزز روز پکاتا کی بہانے نشتا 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 معافی نشتا بالکل نور کے دیشی خلق سترگی پٹی خوز سترگی نشم پٹولے او اللہ ادھا دیکھلاس تا مبوزے حل تا خوبی خی بہانے نشتا بالکل نشتا دا شوز لاس چی تاستا ماویل چی کم دوانو بوت لیک سرا لفٹنگ نشی کولے ناغیبا سنگل خو کول خام خادی او ضرور دی لازمی زکا مینا چھ دا اس کا سماول کنا چھ ہیڈ ٹو ٹو زمونگ ایکسرسائز ہو
او دی کی چې دی ستا ټول ټوټل باڈی چې دی هغه ستا انوالو ده او چې ټوټل باڈی انوالو وي نو بیا خو تاسو ته پته ده چې داسې ایکسرسایز بیا خو باڈی ټونینګ بیا فرق هم راځي باڈی ټونینګ ډېر ښکلی راځي خسته شیپ کې سړی راشي ښه چې څوک غواړی چې روز سره خبرې وکړي د روز نه څه خپل د جسم باره کې باډي ستاسو فیټس د هغې باره کې ایکسرسایز باره کې ډایټ باره کې نو تاسو کال کوئ شئ لایف کال کوئ شئ روز نه تپوس کوئ شئ جی جی روز اوس په سیکنډ سایډ ته وړو جی دویم سایډ ته دویم سایډ ته اوړو او بل دا دی چې بیا ډایټ اغشت او بالکل خیر یو سلور منټو کې ګورو کو ایکسرسایز کمپلیټ شو کو کې ډایټ چارټ تراغو نه مال چې بیا ور سره خبرې وکړو صحیح نه زکه اچھا جی دا سایډ چینج شو دا 1 2 روز چونکې موسم بدلیږي کنه نو د خلکو د اوبو هغه سکلو رغه چې دی هغه کمیږي وسره وسره کنه دا خو میجر پرابلم نو دا څومره اثر بکی په ډایټ باندې په سکن باندې مینا دا څه ده کنه چې څنګه ګرمۍ کی ضرورت وي سمرز کی دا شانت وینټرز کی هم موږ زما خپل ټول نه زیات ولې چې ډراینس زیاتیږي ډراینس زیاتیږي او هغه کې دا د ډی هایډریشن باډي کې چې کله پیدا کیږي نو دا رینکلز رینکلز او دا چې دا ټول ګنج ګنج چوت وي ګنج جوړيږي او بل خبره یو بل شی دی چې تاسو به ډیر ګرم اوبه نه استعمالوي مون چې دی شاور د پخپله شاور د پخپله ز پخپله شاور د پاره دا سي ګرم په باتروم کې سخکاري نه ما دومره چې دی ګرم بوز یوز کوي هغه خطرناک دی ټولو نه هغه سکن د پاره ډیمیج دی سکن وخته بالکل هغه سره هغه خبره چې بالکل د پریوتو دوړيږي دا سي تیار شي چې بس ختم شي بالکل اچھا جی دار آلو بیا اس بال نہ بغیر اوکے بالکل ٹف تھے آئی نو بٹ چکل تا سو ٹرائی کرے لگا فائیو بیا دا سے اگر سے سٹے واخ لے بیا راشے بیا یو فائیو کئی اور بیا چدے تا سو لگا سٹے والے نو الا چدے تا سو بیا دی گول تر سے دے شے کنا فرام دی فرسٹ ڈے خو سو کم اخبار علامہ نشی جوڑے دے گا نا ظاہر خبر دا پریکٹس وچ تا سو کوے اگ ٹائم با بالکل چې کوم کسان دا ووک کوي کنه او دا سې شپګو چې کوي وخی او دا غینه پس چې دین بیا دا سې 4 ټو 3 منټس فلانکو کی بیا سایډ فلانکو کی نو زما خیال دا انف دی دا سې دا چې لکه اوس ته بالکل خبره نه ایکسرسایز کول واله ٹھیک شو او چې ته بیا ایکسرسایز ترازی او دی سټیج نه سٹارټ اله نو بالکل شته کولی شي کنه بالکل کولی شي بالکل شي فرق پری ولا پلانک یو دا مون سایډ والا یو فرنٹ والا یو دا پلانک دی ہائی فلینک دس ون یس اوکے دا پلانک شو یو چ دی بیا دا سٹریٹ پلانک شو اوکے دا دی کی زیادہ تر زنانا غلطی کئی یا دا سی سمبلی او یا بالکل دا سی شی او دا سی بنا دا پکار دی چ بالکل دا سی سٹریٹ وی دا سی ٹمی سکویز او سٹریٹ اچھا بیا لو دے بالکل دس ون دیکھیے ہم بالکل سٹریٹ باڈی ساتھ ہے ایکول او دا سی زبردست چې دې چا سټیم نو سوم روي کنه بالکل مونږ اوس 3 تر رسولې دې روز 3 منټ 3 منټ ګډ ډېر خده ډېر خده ډېر خده بچي 5 تر راشي کنه بس پوه شي چې زما دا زینه درد شروع کی نو ځان ته خیر دې لاندې څه کوم میټ من ډبل کړی ټاول می میخي بلال کوشن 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 اکدا کنه او د دې خپل دا چې دې دا هم ځان سره بیک کوشن هم اکدا دا دس ون ها مون خوار سے جم کی خی دی بس صحیح شو نہ کوشن زم ما پروائیڈ کڑی دی دادی یوگا بلاک شی دی دادی ہم دے دا پارا مینا ہاں دادی ہم دے دا پارا چمو گا پے زور کی خودی شو پے سافٹ تھی کا نا دا چکی دی دے سرا دادی چ دا نی لاند کی دی دا بیک لاند دل تک کی دی دا ایلبوز لاند کی دی دا ډیر زیاته فائدہ کوي فائدہ مند دی جی خجی روز نو بس ٹائم ہم جانی ختم دے او مونږ بچی دی روز بزان تیاری روز به مسکالا جوڑا پا میری فرمائش تے گانا لگا گانا لگا پھر منی بسی آنی ہے اچھا او نن چ دے نو دسنگ چ مو وچ مکسر ڈاکٹر صاحب دا جی کارڈیولوجسٹ دا چا چا تے دزل مسئلے دے چا مشمان تو مسئلے چا چ دے نو سپیشل چائلڈ سپیشل مسئلے نو نن چ دے ماشاءاللہ یو ڈیرے تکڑا ڈاکٹر مونږ سره دا تاسو ټیلی فون کال هم کوي شنو روز مونږ دمه والو تاسو بچی جو کې اوسه ډاکټر صاحب سره ملو شم دمه کو بیا واپس راز
نن ټول کمیزونه تور دي سره دي چې زموږ ملمنم چې دا غیم چې دینو ماشاءالله بلیک کپڑے اغوختی دي کیمرمن صاحب هم بلیک کپڑے اغوختی دي نن سه بلیک ډے خو نه کنه جی هر کله دې توا یو ځلې بیا د مینه پس جی او څنګه چې تاسو ټول ته پته ده چې څنګه مونږ ویل مونږ خپل پروګرامونو کې ویل زموږ پروموز نه تاسو اندازه لګېدل چې د 1 نومبر نه به د خیبر شیشه چې دا هغه بل لګوند کې چینجز پغې کې راځي هغه به داسې راځي چې د پېښور خیبر سحر خوده دی خو وسره چې دی بیا د افغان رونو خويند د پاره د خیبر سحر د نن شروع شو جی چې د جون رنگ په نوم باندې او د افغانستان هغه ټول خسته خسته هنرمندان هغه خسته خسته شاعران ادیبان او هغه نور د جون شوبو سره تړلې هغه ملمانه په دغه مورنینګ شوز کې راځي او غیبه د خپل ملک او د خپل کلچر د خپل ثقافت په حق باندې به خبرې اترې کوي نو دا فل پروگرام چې دی دا سمرم سلو پنځر وزیدې دا وچې د افغانستان بیس وی دا غي خسته خسته زموږ چې کوم د دېز انکران دی هغه پکې هم وي او کوم د اغه زین راغلي ملمانه وي هغه پکې هم شاملېږي سنگران به وي میوزیک میوزیشنز به وي پکې نور چې کوم داسې کسان دی ټول لازینو دا غي خسته غوند کې شارټ پرومو دا راځي چې غم د سره شریک کم چې نن نه به ان شاء الله د یو لسو نه واخلې تر د دولسنی مو پوري به ان شاء الله تاسو ګوره د افغان مورنینګ شو د جون رنگ راځي چې دا پرومو یو ګورو یو نوې سحر یو نوې پیغام یو نوې سفر یو نوې رڼا یا خیال جدید زمون چې څه کلتور دی هغه ستاسو هم دی زمون چې کوم دستور دی هغه ستاسو هم دی زمون چې کوم د ژوند رنگ دی هغه ستاسو هم دی زمون چې کوم پښتو دا هغه ستاسو هم دی ساز و سرود ما از شما هم است زمون چې کوم ټنګ ټکور دی هغه ستاسو هم دی په دې ورځ به وي موږ سره ډاکټران ورزشکاران او مسلکی کسان زمون او ستاسو ملاقات بکیږي د ګل په ورځ افغانستان په خپل ځانګو کې ډیر نوموړي او نامتو شاعران ادیبان او لیکوالان روزه ولیدي په دې خبرونه کې به موږ هغوی سره مرکه کوو او تاسو به د هغوی د ژوند نه خبرو زما او ستاسو ملاقات بکیږي د سیشن بی په ورځ د برنامه ما با ماست سندرغاړي اداکار هدایتکار او شوبې سلطړنې نور ډېر خسته ملمانه موسیقي هنر همه در یک برنامه زمونږ استاسو لیدنه بکیږي در روز چهارشنبه مود فیشن و فرهنګ افغاني زمونږ لیدنه بکیږي د پنځشنبه په ورځ یو نوې انداز یو نوې جوان یو نوې رنگ زمونږ چې کومه دوستي ده هغه ستاسو هم ده زمونږ چې کوم مینه او محبت دي اغه ستاسو هم دی زمونږ کوم غم او خوشحالي ده اغه ستاسو هم دی د دوشنبه نه تر جمعې پورې AVT خیبر تاسو ته وړاندې کوي افغان سپیشل خبرونه ژوند رنگ رنگ او دا خسته غوند کې پروگرام د مورنینګ شوز بنن نه شروع کیږي ان شاء الله ټول افغانونو خويندو ته ډېر ډېر مبارک شي جی چې یو ځنګړې مورنینګ شو به وي چې د دې په نامه به د دې د پاره به او د خیبر په شیشه باندې به یو اهم برخه چي دی اغا تاسو د نن نه چي دی ګوره ان شاء الله چې په دوانو چینل باندې به راځي په میډل ایز باندې هم خیبر میډل ایز باندې هم او په خیبر باندې هم جی نو قتل مهر ونن به ان شاء الله یو لسونه شروع کیږي جی رب شخلی ڈاکٹر صاحب لبرا شو جی کارڈیالوجسٹ یعنی دزلا ڈاکٹر چوتہ مگا وایو دزلا آپریشن چ کی گی دزلا سرجری اس کی گی دچا دزلا وال بند وی اکثر ماشومان کم داسی کیسز وی اکثر ماشومان داسی پیدا شی چ دغی زلا کی چ دی سوری وی بیا چ دی ڈاکٹران اغی اغا آپریشن چ دی ډیر زیات ریس کی وی یا چکم ایجڈ کسان وی اغی تم دا مسئلے ډیر زیات کی گی ہارٹ اٹیک چ دی ولی دمر زیات کی گی دزلا دا بیمار ولی دمر زلا ولی دمر زر زر خپک کی گی پدی ټولر سمانی و خبر کی گوز بدایم چ دی پروفائل مونږ راوالو د ډاکټر سمیا صاحب پروفائل راوالو نه دا د یو داسې فیملی سره تعلق لري د یو داسې شخصیت لور ده چې هغه یو داسې اداره یا داسې هاسپټل هغې کلاو کړلو چې هغې کې د دنیا نه خلک راځي او هلته علاج کیږي رحمان میډیکل هر چا اورېدلې دی د رحمان صاحب چې دی لور سه مونږ سره ناسته ده جی او ډاکټر ده چې هغې خپل تعلیم د دلته نه او د انګلینډ نه کړی دی او ماشاءالله چې دی ښایسته اوس یو فیملی لایف چې دی تیری لګیا دی واده شوې لایف تیری په هغې کې هم لږ ډېر داسې مسئلې مسایل شته خو دی ډېر په نره باندې هنډ
ہینڈل کی جی نو ڈاکٹر سمیہ تو ویلکم کو السلام علیکم السلام علیکم جی سنگی جی ڈاکٹر صاحب الحمدللہ تاسو خیر جی جوړی فٹ فائٹ ٹھیک ٹھاک بس تاسو ڈاکٹر صاحب ول خدا وے دازلو ول داس زر خپکی جی دازلو ول داس خجی زر روز خپ دازلو چې دی کنه د ډیر عجز دی ډیر مسکین دی ډیر غریب دی وی په دومره خبره خوشاله کی په دومره خبره باندې زله خپکی کی زله ماتی کی نو چې دازلو دومره سنسټیو دی نو دا خلق دازلو ولی ماتی ڈاکٹر صاحب بس تاسو خبره ټیک ده چې زړه خو مسكين دی کمزور شانت دی او نن سبا غمونه داسې زیات شوی دی په هر څه کې غمونه دي غمونه دي نو بس هغه جس کولې شي بس نه جوړ شي نه کړې نه جوړ شي غریب شي کلی په سر مې درد کوي د وینې سپلای کم کی اگزیکټلی بس نه څه خو ور سره کیږي ډیر زیات سخت په تیرې کړې دی په زړه باندې خو بس دا چې مونږ یو ټیکول لپاره علاج وکړو ماشاءالله او لکه نن سبا خلکو زندگی ډیره بدله شوې داسې د پخوا خلکو ګرځیدل به خوراکونه به خو ذهني سکون به ډیرو نن سبا ارس دانه مصنوعي دنیا دا ارس ګډوډ شوې دي خوراکونه ګډوډ شو خلک سم خوراک نه کوي سم دغه نه کوي ایکسرسایز نه کوي سټرس ارسه کوي سو ډیر زیات اټس ا ټف لایف ټف لایف ته د ټولو نه زیات زما په خیال چې زله متاثر کیږي د سټرس نه کیږي د ټینشن نه کیږي د دې شینو نه زیات کیږي کنه ډاکټر صاحب ډیفینیټلی ډیفینیټلی اصل کې زړه بيماریاں نه دوا کیټګریز دي یو خدای چې ماشوم چې پیدا شي پیدایش تر اساس خلکو ته کم کیږي اغه امانیم سټډیز کافی روان دي اغه کې یو نیم داسې د بهر ملکونو کې خدا دی چې اغه موریان چې سم خوراکونه کې لکه الکوهل اوس کې یاداشین دي سره بيماریاں کېږي نور دل تم ډیر زیات ماشومان بيماریاں شته ایونچولی بل چې کم یو دي چې د مشرانو کې کېږي صدا پاره موږ بای پاس کوو اغه مین فیکٹرز دا دي چې کولیسټرول زیات شي یا اغه خوراکونه چې کنایې خوراکونه زیات شي دادی لاک اف ایکسرسایز سټریس ډیز یا چې ویډیو بلډ پریشر نی کنټرول نو دا نه ډیره خبرې یو ځې شي نو بس هغه زړه اجز هاروم نه ویټي نو نشم کولای نو تاسو څه سوچو کنه لکه د زړه ماشوم دومره وی دومره دی دومره دی وای زار قربان دا زړه به بستا او څومره تکلیفونه دا برداشت کوي مونږ دی له زور ورکو ولی مونږ ولی ورک ولی سمیا دا زور مونږ دی له ورکو کنه خلق یې ورګی ولا خلق مونږ ولې اجازه ورکو خلکو له چې هغه مونږ له تکلیف راکې دا مونږ هغه ته لار پرې دو کنه چې راشي مونږ له تکلیف راکې زمونږ زړه مات کې خوک کې هغه دې حدا پورې اور سه چې هغه کې بیا سترنټو نه او شي زونه پکې فکس شي او څومره ریسکی وي د زړه اپریشن زکه چې هغه زبدایم چې پسلو کې 90% چانس وي د انسان د بچ کې دو کنه اصل کې مخکې خو ډېر زیات مونږ دې ته ټرمینالوجي دا چې مورټالټي ریسک زیات دی لکه خلک خدای دې نه کې سرجری دوران وفات شي هغه نه مسک پاس کمپلیکیشنز دي خو اوس الحمدلله دا نه ایڈوانسمنټ شوی دي چې هغه بای پاس ماشين راغله دې د ویان ایڈوانس شوی دي نو اوس الحمدلله لک کم شوی دی مورټالټي ریسک سرجری اټ سلف یس کمپلیکیشنز خو ارچ دي زه خو چې ما ته مریضان وی زی ته دغه اخلم کنسنت اخلم ورته جی کاکا د ټونسل اپریشن کې ریسک شته اپنډکس کې شته او زړه کې شته هر څه کې سنه سره ریسک ضرور شته دي ټونسل کې شته خو دې راته دی وای ما کړو چې هر څه کې ریسک شته دي خو اوبویسلی نات لایک زړه پرنګ خو دا نه ني خو زړه الحمدلله خوشي وي دي لکه زمونږ اؤټ کم چې سانه دي خل لکه ساتسفیکټری راځي اوکي او های ریسک کیسز خو اوبویسلی هغه خو بیا ده غي هر روز چې کې د دوی خو ماشاءالله هغه بیک گراوند چوګری ډاکټر فیملی ځکنه او بیا ماشاءالله د پلار نو تاسو ډاکټر صاحب په خپل چې دي دا فیلډ ځل او جی ایکچولی زه چې کله ډیر وډوم اغه ما به همیشه سرجری شوکو لکه ما به د داجی ته ویل ما زه به ډاکټر جوړې کوم واو آی لوف د نیم داجی ما و خپل پلار ته داجی ویل الله دې خپل ته سټاپ کو چا سدواله خو نه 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 جی بډ نه نه داجی یار آی مس یو داجی سونه خپل خوان دی او کو بریک اخلو په دې داجی باندې لورې مړه چې زما بیا واپس راځو دا زه چپ کولو دا پارا څنګه په ټایم باندې ضرور سم آی لوف یو داجی وړو کې بریک ته زرزو در واپس راځو ډېر خلې خبرې روانې دي او ډېر معلومات دي چرته مزه Yeah.
پاو کالا جوڑا پا نن چدین ماوی جنن ماشاءاللہ زمون من منی ہم سره چدینو بلیک سوٹ چگی اچول دی یو شان یو مونګه ټول پدی فلور باندې ټول ته خسته بلیک کر پبلک کی خلک خسته خارجی یس ڈاکٹر صاحب سره خبرې کده لیجی چی شروعات سنگ او شو د دی فرسٹ کوم سرجری واغه سنگ وا عموما خلک وی زنانه ډیر زیات سنسیټیو وی اگر چ بلډ ګوری یا اوپن سرجری ګوری یا رغو ګوری نو اغه چ دی طبیعت خرابی خو دم خو ڈاکٹران خو ڈیفینیٹلی دی سٹرونگ وی خو بیا هم زتا سنت تاسو تاسو کله فرسٹ سرجری وا نو اغه سی ایکسپیرینس موږ سره شیر کړي موږ سلولی ګروم کیږو لکه موږ سرجری طرف ته روان یو اول خو ما مخکې ذکر کړو چې ذکر ورکوټیوال نمبر ما ڈائسیکشنز کول ما ته خوند را کول ما دا پریټین کول چې زه ډاکټر یم نو ما به کله سره واغی سر پانی به مې کټ کولې اسې ځان ځان به لګیو ما وغیرہ به درانی وای هغه دات واز سټیج 2 هغه بیا مخکې لاړم عجزان سمره خراب سر عجزان الله دې راته معافي وکړي ډیر هغه ډیر زیات د قرباني ورکړې ده دې خو زه اینا پس چې کار دغه آی وینټ اون چې اف اس سی ټایم رااله نه کې خو به وستې مونږ ته کاکروچز براته ارث ورمز به او چنده خبره نو ټول کې ډیلیکټ چې بکمو هغه به ارث ورمز ځکه اوبه دایسه دایسه کول چې هغه هغه یو اسې کول ما شاندې چې هغه کټ مشین اوبه ما ته ډیر خوند راکول ځکه چې واز ویری ډیلیکټ او ما ته بدارې ډیر ایکسایټینګ لګی دو نو هغه چې شو بیا یې په زموږ ټریننګ کې اول جنرال سرجری وی او بیا اوبویسلی کارډیک سرجری او نه علاوه کالج کې موږ سرجریز کتل بزو خوشاله ده ما ته سو پروا نه ځکه چې تاسو کریزو کنه شو ایکزیکټلی دا د چاغه کسته به خپه کېدم داسې لکه مینیاک نو ما چې لکه دا خوان کوي بټ ان جنرل آی ډنټ مایند لکه ما ته ښه لګېد خو چې کله ما ول دې فرسٹ سرجری وکړه چې څنګه جنرل سرجری کې مونږ ته اول ټو ایئرس ٹریننگ جنرل سرجری اپینڈیسیکٹمیز مونږ وکړو یا کولیسیسټک د تریخي اپریشن مونږ وکړو نو هغه کې اغه سنس اف اچیومنت ا خوشحالی خلکو ته ملاوی بالکل اغه بس اغه ما ډیر غټ کار وکړه اه جی نو بس اغه زړه مخ ډیر خوشاله نو سو ورډز داسې خاص نشته خو اغه بیا یې نه پس چې کارډیک سرجری او لې چې ما بای پاس وکړو نو اغه ای کې دا چې دا جی و سټینډینګ بیک گراوند کې ولاړو اغه چې داسې نه کې چې لکه بالکل انډر ابزرویشن ډیپندنت سرجری کېږي نو بس اغه چې او شو سرجری او شو فار اس اغه ټایم نه چې لکه موږ وایو چې سرجری کامیاب شو نه سپورې پیشنټ هوښ ایگزیکټلی اول نه 24 hours په وینټیلیټر دی وینټیلیټر نه اخوا شي آی سی یو نه لیک سټپ ډاون ته شي نه بیا موږ چې زکار سمو شو چې لکه روم ترا شي نو بیا لکه زړه سټ افیکشن ملای ایگزیکټلی جی تاسو هم سمه یا سونه زیات لکه یو های هغه چې به چوهو انټنس لکه یو هغه به تیری کی کنه لکه یو بل انسان زندگی دا او موږ خدا کو چې مونګه مشران دایز د کرچ سرجری نه مخکي هغه پیشنټ سره ملاوي شي خبره ور سره وکړي یعنی فاميلي سره ملاوي شي نو هغه تاسو ته پاتې دادې یو د کور مشر دی یا د کور امپورټنت هر انسان امپورټنټ دی ایون بیفور انستیزیا ډاکټر پیشنټ سره څومره خسته لګي خبره ور سره کوي په طریقه طریقه او بیا رسي بیا رسي ایون بیا د تم په چلو جوس کلمه وایې کنه نه کوي وو وایې سره لګو یری جی او زما یو بل د جو شوی چې زل کارډیک سرجری کې سټپس وی د ما مزغو کې یو یو صورت جوړ کړی دی چې کله چې هغه سو سره دا اډوکی مونږه کټ کوو نغې سره باقاعده یا حیو یا قیوم وایم اول بسم الله وایم نو بس هغه الله پاک په خپل برکت هم پکې واځي انسان کوم څه خبره ده او زه مچې لکه همیشه انسان از لکه د اف د سبجیکټ خبره ده ما یورز د اجیته مې د اجیستا سو یتانه لکه تعریف سرجری والا وشي یو مست بی فیلینګ لکه ډیر ګراند لکه ما خو ډیر دغه کا نو هغه ما ته اشاره کوي دا یو کا ما لکه سجی یز دا نه ما زه ته شدا نه لکه عزت ورکول والا الله دې شفا ورکول والا الله دې مونږ ته ش ذریعہ جوړي کو مسیح جوړي مسیح جوړي مونږ په خپل طرف نه دا کو چې خپل مهنت وکاو اونستی په ساتو چې لکه زمونږ د لاسه چاته تکلیف مله ونه باقي هر څه الله کې خماشا ماشال ګور دی یو د بل انسان جون بچ کول دا الله تعالی چا چا له دا خوبیاني ورکړي او دا ډاکټر خوده د مسیح نوم دی کنه او بیا ماشاءالله چې دغه سره ډاکټران وی چې خپل کار سره لایل وی پوزټیویټی سره کار کوي نو هغه ډیر کم ملاله ماشاءالله نن سبا خو هغه پیسو چکر دی کنه ټول لوټنی والا پارت سین روان دی هسپتالونو سره زمام ډیر زیات تاغه خبره بلکې د هر چا د هر چا وسره راځي خدای مله دې هر سړی روغ او تر تازه ساتي چې دې شنه ته ضرورت خو ډاکټر صاحب کومه داسې خبرې دي
چې هغه یو انسان ته فیل شي چیرې دی وخت کې د انسان ته زړه کې وخت مکه درد راځي یا ګوروي کنه رډمبني اټیک راشي نو هغه سنو دیم نو وی دریم نو اخر کې چا ته پته نه دریم پیراشي او هغه چې دی دنیا نه سیمټمز لکه سٹارټ سیمټمز زبر بیا تاسو دوه کې کټګرایز کوم ماشومانو کې زکه ډیر ماشومانو د زړه کې سوري وی او کمپلیټلی اګنور شي او مشرانو کې بس مشرانو کې غټي غټي خبرې دادی چې کوم ماشوم چې پیدا شي یو کال دو کال اته بیا بیا چیسټ انفیکشنز کیږي هغه شونډش نه کیږي هغه وزن نه زیاتیږي هغه ډیر زیات جاړي نو پکار چې یو اکو ورته کی اکو داسې چې د زړه الټرا ساوندي آی کی دا پته لګی چې زړه کې سوریش تک نشه ځکه چې داسې داسې کیسز مونږ ته راشي چې خلک وی چې دا لکه رنگ پرنګ خبرې کې چې نظر دی په پیریان دی په شین شو تور شو منځ کې هغه ماشوم چې د زړه بيماري وي نو هغه چې په وخت باندې ټریټ کې ځکه چې تاسو شروع کړی څنګه چې زړه خو ډیر نازک شي دی نو چې کنټینیوسلی سټرس ورته بیا بیا ملاوي هغه وو پر سی کې بیا خو سرجری هم نشي کېدی بیا خو لنګ زم کار سره لکه دا پتاویزونو باغې ګرځي باغې ټایم تیر شي کنه دا علاج نو یو سیمپل ټیسټ دی الټرا ساوند اکو چې ورته وي اټس بیسیکلی میکانیزم د الټرا ساوند دغه اکو کارډیوګرافي هغه د ماشوم لو کې نو چې کوم ماشوم داسې چې شین کیږي دغه کیږي دا ټول شي نه مشرانو کې دا ده چې یو خدای چې فیمیلز انیشلی لغوي بچوي خو وروسته چې ایته کیږي نو د چا چې سینه کې درد کیږي او هغه ګس لاس ته ځي مرې ته راځي هغه د کارډیک سیمټم دی د چا چې سا لنډیږي یو خو چې ډیر یو میلو ګرځي نو زموږ سا لنډیږي خو چې دا جوخ لکتیر شي سای خراب شي دا دی خوله پر آماده شي د چا بلډ پریشر کنټرول نه وی شوګر والا بل یو دا دی چې شوګر مریضانو ته سایلنٹ هارت اٹیکس کیږي هغه ته دا څه پته نه لګي نو شوګر خو یو پلیز کنټرول هر چا ته زړه ریکوست کوم چې کنټرول ساتي او سیکنډلی دا کول دی چې هغه ته روټین چیک اپ کول پکار دی چې یو ای سی جی یو دا اکو وشي نو هغه څه بد خبره خو نه ده پته نه پاره پته نه ځان د پاره ټایم وستل چې دی کنه او بیا هغه نن سبا زمانہ کې ډیر زیات ضروری دی ځکه چې بیا هغه یو اچھا هلو السلام علیکم خورکې زمان ملخل کوټه نه خبر کوم جی جی ستړي مشه دې توایو مینا تم او ډاکټر صاحب ته ډیر ز تاسو ډیر مننه تاسو د پروډوسر صاحب چې یو دونه لوی کارډیولوژیست چې د دې یو ډیر لوی بیک گراوند دی او ډاکټر رحمان صاحب چې کم خدمات کړی دي خاص طور باندې د ملک د فارا د وطن د فارا هغه چانه پټ نه دی او کم رحمان کلینیک چې دی آرت اف ایکسلنس په دنیا کې منل کیږي ڈاکٹر صاحب از تاسو ته ډیر تاسو شکریہ تاسو را لای ته پبلک اویرنس ته پارا یو دو شیزونه پښتنه کوم تاسو نه جی جی ټول مخکې خو ډاکٹر صاحب ته زما د عقیدت سلامونه ډاکٹر رحمان صاحب ته او ډاکٹر صاحب شوګر چې دی دا دلته یو کارډیاک کانفرنس شوه او کوټه کې نو د هغه تھیم داو چې ډایبټیز فالوز هارت ڈیزیز نو دا ڈائبٹیز چې دی د هغه د زړه کم نه جوړیا نه چې دی پاغه کې دا شوګر چې دی یا ڈائبٹیز چې دا د دې سر رول دی دا آیا دټ از فیکټ چې دا هارت ڈیزیز چې دی دا شوګر چې دی دا فالو کوي یو خبره خدا ده او بل خبره ده چې کلسترول یا ټینشن مونږ ته ډاکټر رحمان صاحب ویل ساده زندگی تیروي ساده خوراک خورئ نو تاسو ته د زړه ناجوړیانې چې دي هغه به کلم نږدې نه راځي نو زما بل سوال دا دی چې کلسترول چې دی د دې هارت ډیزیزز کې د دې سر رول دی او ټول نه لوی خبره دا ده چې مونږه آیا که ساده ژوندۍ تیر کو او ساده خوراک وخورو نو مونږه څونه چې دی دینه هغه چې وای پریکاشنری سټپ چې دي هغه مونږه څونه اغشتې شو او څونه دینه چې دی مونږه ځان ساتلی شو سموکینګ خو د دې یو فیکټر دی ډیر لوی فیکټر دی دنیا دا منلې ده چې سموکینګ د دې یو فیکټر دی لیکن د شوګر رول چې دی هغه د ډایبټیز رول هغه څنګه چې دی او زه به یو خاص تاسو پروډوسر صاحب نه دا کوم چې ریګولرلی که ډاکټر صاحب ته تاسو دا تکلیف ورکړي نو ولې چې دا وخت د زړه بیماریانې او د شوګر بیماری چې دا زموږ په وطن کې ډیره زیاته ده نو زه به ډاکټر صاحب نه هم ریکوست کوم تاسو پروډوسر نه هم ریکوست کوم چې ریګولر بیسس باندې کې تاسو راشي او تاسو ته ځونګه خلکو ته اویرنس ورکړي نو موږ به د هارت اٹیکس نه او هارت اریسټ او یو زما هارت اریسټ او هارت اٹیک ډاکټر صاحب دې کوم لک فرق واضح کړي
چه هارت اریسټ شوس نه سشه ده اور هارت اټیک چه ده دا سشه ده په دې باندې لکتا سورانا واچوي نو تاسو باندې رمره ډیر زیات مننه تاسو د کال کولو او کو ډاکټر صاحب مونږ سره اګریشي نو وي مونږ وی لون نو سره غواړي دوسترګي غواړي نو مونږ خو موست ویلکم دی ته کو جی خجی ون بای ون مونږ چې دی دی دا کوېشن ته جواب اول خو ډیره مهرباني دی ډیر زیات خبرو کې تعریفونه مو کړ ډیره مهرباني تاسو الله دې خوشاله تاسو ساتي as far the questions tasu dear zyad important aur dekh question de kari di sugar da se de heart diseases chidi aga sugar follow kai in a sense da se sugar ch control navi levels vida arsa de bimari basic level hi obya extreme level hi sugar da se che dear shine effect kai aga singa che gat wale sugar ang sugar am de bimariano more gana le ki ki aga gurdo bane masar kai stir gubane masar kai exactly دا ایگزامپلز ما ذکر را کړ ځکه چې د دې کار په رګونو باندې هم ده نو رګونه چې شوګر د لاسه داسې چې نری رګونه مایکرو ویسلز او غټ ماکرو ویسلز ٹھیک ده هغه رګونه باندې د شوګر داسې اثر راځي چې اکثر له تاسو وکړي خپې ګوتې خراب شي دا ارسو شي فنګس او دا شي نو ټولې کې بالکل ایگزیکټلی د دې او جن د دې پیتولوجیز د لاسه د زړه رګونو باندې د شوګر د لاسه فرق پروزي هغه انټرنیشنلی د غشوي د ریسک فاکټرز کې دا منل شوی دی چې شوګر از ریسپانسیبل فور هارت ډیزیز اس ویل نو یو دا خبره شو بل کولیسترول دا کولیسترول چې تاسو چې کله د زړه رګ فار ایگزامپل یو کورنری او ګورې نو د زړه رګ ا دیوالو نشان دي چې دې لیک ډېر لیمن کې وایم هغه کې چې کولیسترول لیول د چا زیات شي نو هغه زړه رګ دیوالونو کې هغه رګ جمع کیږي بالکل خا چونکی دا خودی دغه ته پوښتنو جواب دی چا ورکې دی پسې بیا تاسو دا بیبی دا د هم ډیسکس کوو سره چی ریلیټډ نور کوم ماشومان دی هغه به هم چې دی ډاکټر سره به دې سره ډیسکس کوي نو زموږ چاول دغه جواب ورکو خو تاسو په بیبی باندې راشه ورو ورو خو دا سمو کیوټ ماشاالله ماشاالله خبرې بیا کو نو دا زړه کولیسترول چې کم یو دی هغه تنگواله پیدا کی د رګ کې چې تنگواله پیدا کې کولیسترول جمع کیږي د رګ دیوال کې او هغه تنگ شي نه د لاسه بیا وینا نزي هغه وخی لا سرکولیشن چې دا سټک ټول کې لیمن طریقه دا ده چې یو بوټی ته تاسو باندې ور کوي بوټی باندې غټي یا بوچی کې نو د کرنګ چې زړه وخی ته وینا نه ملاوي کې هغه بوچی کې هغه درد کوي هغه فریاد کوي نو دا لاجیک دا دی ټیک شو جی یو بریک ته زو بریک نه پس رازو زما خو ظلم نه کیږي لګیا د بریک ته خو بریک ډیر زیات ضروری وی زر زو او زر واپس رازو شرم پنه دی پکار دادا الله تعالی د غاړې دی ثانک یو سو مچ ډاکټر صاحب ټایم ډیر کم دی غنیم سره ډیره خبرې او واړو چې تاسو بیا مرو واړو څنګه د تو لګینن خبر سهار ډیر زیات خره زه خو شروع کې نه وسم زما ولني زل خو بس نه لګی دا ریلیکس خپل لونج کې ناس ته خبرې کوم او دوست خو ډیر مخ کې نه پیدي سر خو زاسې ډیر ریلیکس ماشاءالله ثانک یو سو مچ تاسو نه ډیر زیات مننه بیسټ ویشز تاسو لپاره جو کتون کو څنګه چې موږ ویلو چې د پروګرام په اخر کې یعنی زموږ پروګرام به ختم شي د وانونو خويند د پاره د نن نچ دی د خیبر سحر د جوند رنگ په نوم باندې خوسته غونډه کې مورنینګ شو شروعات کیږي لګیا دی جی او زموږه کاوښونه چې دی هغه د ستاسو د پاره دی کو هغه افغانستان کې اوسیدون کې دی کو هغه د دنیا په هر ګډ کې اوسیدون کې دی ټول افغانان نورو د پاره یو خوسته غونډه کې هڅه مونږ کړې ده چې په دوه چینل باندې و ان شاء الله اټ ټایم دا پروګرامونه اونیر کیږي په خیبر می ډیلیز باندې او په خیبر باندې نو راځي چې د خوسته غونډه کې مورنینګ شو نه په شریک باندې غلطه مخته پاک خوند واخلو او بیسټ ویشز دی دغه انکرانو د پاره او د افغانانو د پاره زمو روز د سایډ نه د الله په امان راځي چې دا وګورو